حبيبي لا لك. السلام عليكم. انا غاټ اختر ريز دا او پښتون اسوسییشن دا ویډیو مې تاسو ته ټول تکو مې دې یوټیوب چینل دی پورا او چې کوم دی ټول کلی ولادي خپل کمیونټي دا پښتون اسوسییشن برمنګم او چینل دا سره سبسکرایب کې ټول مې تاسو ته ان شاء الله نوی نوی ویډیو غوښنه کوو ادورو سی بس لو ټول دي انا دا کوم یو کلی ولادي ټول وخت می راو مو یو کده سي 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 نو ټول یو ورغه مو له جوړه کې ستر کې هغه نو بس دا یوټیوب چینل ده سره سبسکرایب کې نو مو زه په روباره ما سلام علیکم کوم څنګه تر دې مرخه ساجدا سلام علیکم سلام علیکم مو مولي دي نه اي سلام علیکم رابيكا روشا روشا اجيني مو زميلو او تتا اوتانا دبو متا باكا باي سي ساتما موبايل تاني اسو بس لوري بودا شي بنا بڑا کرا بڑا